دا ټو چې دی کله دی دا زمون دا غر دا پاکستان کې دی خو چې دی لیفت سایډ تو ګورم دا ټول افغانستان دی نو ویلکم ټو پاکستان ان افغانستان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساسر اور ستاس ملگرے طاہر خان سار ناشتہ مو کتا د کبیر خان افریدی پزے کی مونگ ناشتہ وکڑا تا اس پتر زب کمز کی ولاریم مونگ د خیبر زلمی پختو ز مونگ شان دے مونگ پختانه یو پ وطن مزان قربان دے جی ہاں مونگ دا ٹیم بالکل خیبر کیو د کبیر بھائی پہ انویٹیشن مان درا غلیو دنیا میں تو خودری دا پا پاکستان میں تو خخز گنو خودلی خیبر یو علاقہ زمانہ پاتے وزد اخپل گران ملگری کبیر خان افرید زرون شکریہ دا کوم چی دل دا ازو انوائٹ کرم پا ننانی ولوگ کی بے انشاءاللہ مونگ بتا زبان دینو خڑ پڑا خیبر زمان خڑ پڑ پختانا دا دے وطن سر مین پختانا طاہر خان آتا ہوئے چی مونگا دا خیبر زلمی پختو زمونگا شان دے مونگا پختانیو وطن مزام قربان دے تراغ لے خیبر لا د دینه پس په خیبر وړو کې اوستر پتا قربانی مونږ خوشاله شو چې تراغلی زمونږ دعوت قبول کړو زمونږ د خستې علاقې لراغلی زب په دې علاقې کې تاسو ته خایست هم خایم خو د خایست نه زیات زیات دلته داسې تاریخ پروت ده چې که میلبرن ته لاړ شي او که سیډنی ته لاړ شي او که نیویارک ته لاړ شي دا تاریخ نشته د خیبر د تاریخ بعضې اشیا په انگلینڈ کے پا میوزیم کے ہم پراتے دی نورم دا دی زینو خائستونا دی دیر دا سی زینو دی چتا پا بچپن کے پا ٹی وی لی دلی دی پا خبرونو کی دلی دلی دی آغا بطنن مخامخ گورے نو خوان بمتے آلو چاکر بموہو تاریخ نا بزانم خبرو زمنگ سرو خدا وقت رو سیدو شگئی قلعہ کم جشا تا دا خبر یو دیر تاریخی قلعہ دا دیکھوا یو سن ایک سپورٹ ہم جو کرے شاہ سائٹ تا سکر انو ٹول لگا دا ملکھن پشاندی علاقہ دا کم جیزوں بڑھ خیر دا خیر جالتے کیا ملکھن دے نو واقعی دیر زیاد تاریخی زگی دے خبر و بندنسیبی دارا چیچا مخ کی ایکسپلور کرے دے نا کبیر بھائی جگہ زمان مل گئے دے دوترے پر کوشش کرے دے حکم الیکٹرانک میڈیا دا نو بیخی دا سیزے شاہ دا گل کرے دے تیدا زوں گا دیر اگٹا بدنسیبی دا ماشاءاللہ کل زیادہ خوبصورت زیادہ پکاری دا ٹول خلق راشی دا دیزی وزیٹو کی خوشحال بھائی انشاءاللہ خواہ مندے خواہ سکندے بکی لارا لارا کی سیسی باندے ادری کو دا خیبر علاقے نا دیر فون تو ناخلو خیو سیز میں نوٹ کو جی ہر سکی دا پاکستان جنڈا دا اور دا آگے مثال خدا وقت مونگا رو سیدو علی مسجد دا علاقی نم دے او زو شکریہ دا کوم دا شبیر بھائی کم چی دا کبیر افرید دی کزن دے دا دیر لر نران دیر دیر مندن شبیر بھائی خوشحال ہو سی عباد اسے میرا بنی دے کی علاقہ ہم دیر اخکولی دا یار آو جی دیر اخستہ علاقہ دا او انشاءاللہ تاسو بے دیر انجوئے کئی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نو پا دے لار بانی تیر شوے دے دل دے قیام کرے دے منزے کرے نو زکا د دې علاقې نوم علی مسجد په نوم باندې یادیږي کنفرم نه ده خلکو مشرانو د خولې خبره ده نو هغه خبر مدل دی کو دین سټریټ زونګ سفر جاری دی ملګری را سره هم دی نظارې هم ډیر زیاده خولې دي زی په زی باندې ریلوی ټریک هم راځي کبیر بھائی په جنت کې اوسېږي یار ډیر مننه څنګه چې زموږ ستاخ کله خوښ شوی وو خایستم خلکو ته خاله وو وستان هم بر دی چې زموږ کله بخای ہاں تاسو دا پل ہم لیدو دا ریل دا پٹلیم ہم لیدو
خیبر په دلار باندې روان یو جبا جبا غوند کې زګونو مخې لرازي کچا کچا کورونا بیا داسي هیستوریکل زګونو هم مخې لرازي کبیر بینه باورو چې سقې صد داسو نه زور دی زګه کبیر بای ماشا الله د علم خزانه ده چې کم زګې ته زینو داغه سر داغه زګې هیستری پرته کبیر بای دا خو دکله دی روره د ټریک سه حساب دی او د پول سه حساب دی طاهر خان دا زمونږ داسي خزانه زایا شوی دا د ټوریزم کا وته وایو کده دی علاقې یو فیسیلیټی وا دا انګریز په دور کې دا ریلوی ټریک جوړ شوی وو دا ټرین به تورخم بارډر سره ډیر جوخته پورې رسی یو کیلومتر فاصله به وي چې هغه ځې پورې به دا ټرین تللو خو بدقسمتی سره په 1990 دهایي کې دلته سیلاب راغلو دا هر څه تباه کړو دا دومره تاریخي دومره یو عجیبه ریلوی ټریک وو چې دې دپاره 34 پولونه او 90-92 ټنلې جوړې شوې وې سورنګونه نو دا ډېر یو اټریکټیو ځای و صرف دې کتوله په دې ریل کې به خلکو صرف چکر والو چې په دې ټنلو په دې پولونو په دې ښایستونو تیر شي خو هغه شی په 1990 کې تباه شولو دلته مختلف دورونه تیر شوي وو مغولیا دور د انګریز دور د سکانو راج بیا د پاکستان دور نو د پاکستان په دور کې بیا دا سهولت زموږ نه لاړو د کبیر بې د خبرې مقصد دا دی چې مونږ ته انګریز یو سیز جوړ کړی دی مونږ ته د هغه مشران خبره میراث کې پاتې شوی مونږ یې خیال نه دی ساتلی په 90 کې چې کم سیلاب راغی دا تباه کړو که دا ټریک ټیک وي نو تاسو سوچ هم نشئ کولی چې دلته به څومره ټوریزم دلته عام وي څومره خلک به دلته راتلی خو ډېر زیات تاریخي ځای دی او انشاءالله مخکې هم زو د کبیر بې سره سره انفارمیشن به مونږ ته راکوي نو راځئ زموږ سره خیبر پاس باندې مخې ته روان یو عجیبه عجیبه نظارې راځي کبیر بای دا کوم بیجز چې لګېدلی دي نو ما وکتل چې 200 کاله مخکېنی بیجز هم لګېدلی دی انډیا د دور ایجپت د دور نو ډېر د انګریز د دور دی نو ډېر عجیبه غوندې کې زګې دی څه وایې دی باره کې طاهر خان دا زما علاقه ده کوشش مې دی چې څه ما لیدلی وو څه مې غوښتل چې تاسو ته هم وښایم ما خو ډېرې چغې ووهلې خلکو ته خو ما ویل چې ستا په شیشه باندې هم زه خلکو ته دا تاریخ دا ښایستونه دا فارورډ کم او زما کوشش دی چې دلته قومي او بین الاقوامي ټوریسټ اټریک کم دې سره به دا تاریخ هم خلک بار بار ګوري او د دې علاقې غربت کې به هم کمې راځي بلکل ډېره ښکلې خبر ده بل دا چې دا زګی د سیدی د پښتنو چې کم تاریخ ته کم چې زموږ مهمان نوازی دا نمبر 1 په دې ځګه چې کم جنگونه شوی نمبر 2 نمبر 3 بونګ دا چې کم د دې ځګي خایست نو انبیلیبل ډیر زیات متاثر شوم زده خیبر نه وړاندې دی زو ستا په ننګو کې د حمزه د وینوسره دی حمزه بابا مزار ته هم زو مخکې نور هم زو ناراضه زمون سره خدل دا خیبر پاس باندې روان زو سره خاصدار پورس موجود دی سر دې ځګي سکیورټی بار کې وای کم خلک چې دلته راځي دا زګونو ته مونږ خو ول شیشه باندې ډیر خولي خولي زګون دی هیستوریکل زګون دی دا امن صورت حال دل بنن سبا ان شاء الله نن سبا وخت کې امن چې ډېر په امن وخت دی او ډېر خپل وخت دی دلته یو سورې مخ کې دلته یو سیاحت د باغ پر سیل د پر خلک رال هغه کې دلته برباری شوري شو نو ټول خلک ته پیښور خارې او دغه علاقې ټول رغل چې مونږ دلته وګورو د مونږ د نږدې علاقې د غرونه چې تاسو وینئ په دې علاقې کې واوري شوري وي تقریبا یو 15 دین مخ کې ټول خلک رالو هغه ته د پته ولګی دا چې د علاقې د امن دو او د خوشحالي دو ان شاء الله په دغه علاقې کې هیڅ نشته دا د خوشحالي علاقې تاسو قتل د دیزی سکیورټی فورسز تاسو ویلکم کوي د دیزی عوام تاسو ویلکم کوي زانیم زم ویلکم کوم راشي زمونږ د خسته علاقې وګورئ دا تاریخ هم وګورئ که نور نوی د ملمستیا وګورئ موجوده مونږ را رسیدلی یو حمزه بابا شینواری کمپلیکس ته دلته د دوی په یاد کې لایبرری هم جوړه ده د دې شعرونه ټول په دې دیوالونو لیکل شوي دي دا قیمتي الفاظ او دې وخت کې تاسو کتلی شئ د حمزه بابا شینواری مزار وای ته شوې د پښتو غزل ځوان زه دې بابا کړم نو هغه خبره بالکل حقیقت دی غزل وسم ځوان دی غزل وسم ژوند دی د هر شاعر په خوله باندې غزل دی خو بابا بالکل څنګه دلته پروت دی نو ډیر زیات خوشاله شو چې دې څه کې درا الحمدلله زنن ډیر زیات خوشاله ما چې طاهر خان زمونږ ملماو او مونږ بالکل زمونږ فخر دی طاهر خان بالکل پاکستان ریپرزینټ کوي او دا چې مونږ لرالو دا زمونږ د ژوند یو قیمتي
وخت یو قیمتي لمحه او دا به هیڅ رم ان شاء الله چې مونږ هیر نکړلو. طاهر خان زنده باد، پاکستان پاینده باد. تاریخی بازار کم چلند کوتل دے ہغه تر رسیدو تیر بہترین بازار دے د زندگی کبیر بھائی چې سل کال پخوانی کم بازار وی هغه ہسٹری د دېږي هغه ژوند دی بل لازم دا پښتانه چې تاسو یې ماشاءالله مشران دی کشران دی د پښتو هغه یو شکل دوه ښکارې هغه حسن دوه ښکارې شکریا دا کوم سب وای د دېږي بازار باره کې بالکل تاج سنگ ویل چې دا ډېر تاریخی بازار دے نو ڈاؤن د دې تاریخ کتره والے دا د تجارت یو هب وو تجارت ہب گنل کی تب شاہراہ تاؤ کا تلا گٹ تاریخی تجارتی اہمیت لری جی آگا وقت کے بم دا بازار دا یو گٹ سینٹر ہو تھا تجارت تب ابھی یہاں روس تھی جکم دی نور قانون آباد اور پنجاب کے یاد اطراف کے کنا بزنس از موو شو لال تھا شاید تاسو یې د لندیکو تل بازار او د زګي وډیر زات مشهور دی دلته د شبیر بینه تاسو خو چې د زګي خاصیت څه دی شبیر بھائی د دې زګي خاصیت دا دی چې دلته د دین کسب باندې نوم لري د دین نوم دی او هغه ډیره بهترین کړای جوړی دومره بهترین جوړی چې تقریبا آل اور خیبر ایجنسی کې دا تقریبا پټاپ باندې دی نو دا ډیره غټه سپیشلټی لري په دې شي کې لنڈی کوتل بازار کی مروٹے خوڑ اللہ دینا مخی جکم صاحب دے کبیر بھائی نے بتا پوسکو جی مخی چر دو جی کبیر بھائی زو میں چنے چک پوس لا ڈیر پا بلندے دائی لری لری نظاری تی کی گی کم کم زینو تی قتل کی گی آگے دا پارا زمونگ سرو سر دا ټایم موږ رو رسیدو میچنه چک پوسټ ته میچنه چک پوسټ فرسٹ ټایم وترالو د سایډ ته پاکستان دی او دا سایډ ته چې کوم دغه غرونه تاسو یې نه دغه ته کې ګران افغانستان دی ډېر غیرتمن پښتانه به کې اوسېږي ډېر خپل احساس ته زګونه ډېر زیات خولې دي او کم د افغانستان چې کوم رونه راوړي هم دا چک پوسټ کوم چې پاکستان نه ځي دا هم د دې سایډ نه دی د کبیر بھائی د زړه شکریا ده کوم چې دا زګونه موږ ته وښودل او ډېر کافی انفارمیشن به انشاءالله دلته موږ ته میلاویږي دلته یو قسم بریف به موږ ته میلاویږي نو هغه هم تاسو ته ښایي او دېځکې نور معلومات به انشاءالله تاسو سره شریک اصل کې د دې علاقې ته د راتګ مطلب صرف یو دی کم د دې ځګي نوم چې دنیا ته تللی دی خیبر ایجنسی او دا تورخم بارډر لنډی کوتل چې کله هم سړی نوم اوري نو یره ترخه پکې لږه پیدا کیږي چیرې دلته به لازم دهشتګردي وي یا ډزې ډومبقې به وي زمونږ راتګ صرف د علاقې ته مقصد دا دی چې دلته دا خلک ډېر پر امن دي دلته حالات ډېر زیات پر امن دي دا ځګي ډېر زیات ښایسته دی بل دا د دې ځګي چې کم مونږ ته کم سهولیات دي په سیټیز کې هغه دلته نشته مین خبر بزو کوم د دې ځګي زیاتره خلک بهر ملکونو کې پاتې کیږي دلته 3G 4G سرویس بالکل نشته سکیورټي سر ریزنز به وي هغه مونږ نه وایو خو خیر په کار چې دوه دا فیسیلیټیز میلاو شي ځکه ډېر خلک دلته آباد دي ډېر پښتانه دلته آباد دي ډېر مشکل سره مخ دي نو زما دغه التجا د گورنمنت د چیر دغه ته لګه توجه ورکي دا هم زموږ پاکستانیان دي ښکلي زګونه دي ښایسته زګونه دي نو دې لم لږ ترجیح پکار ده او کم ټوریزم چې دی کم ملګري چې تلل غواړي نوي زګونه ته نو هغه ته هم درخواست چې دا زګونه ته راشي دا زګونه آباد کړي د زګي ښایست وګورئ د زګي هیسټري وګورئ دا یوازې زما پرز نه دي دا یوازې د کبیر خان پرز نه دي چې راشي تاسو دا زګونه اکسپلور کړي الکترونیک میډیا چې کوم زموږ د پښتو الکترونیک میډیا دا هغه ته هم پکار چې کنټروورسي نه لږ ډېر روزي او ریئل فیس زموږ د پښتنو ښه ریئل فیس زموږ د علاقو ښه تاسو کدا وای چې طاهر خان په ویډیوز کې په الفاظو کې ایکسپرت دی نو د دې زی تعریف ته کبیر خان د وجه کوي نو تاسو نه دا زموږ سره دا نور میلمانه ناشتي د دوی نه هم اورو چې د دوی ستا صورت زه چې کله هم په دې کم باب خیبر باندې را را تیر وتم نو ډیر زیات یو یره یو خوب می پزړه کې بیا چې ما کله د لیویز والو لیدل چې یاره دوی را سره دینو پزړه کې می دا یو خوب پیدا شو چې یاره خو خطر ډیر د زګ زمو سره سکیورټی رااله خو چون کې هغه سوچ زما مکمل غلطو
کله چې موږ دی خو را وولیدو ما دلته دا امن ولیدو دا کم د خلکو دا مینا خلوص خاص کر زمونږ دا خاصدار یا لیویزوال دی چې په کم چک پوسټ یا په کم ځای ودرېدلیو د چیو بوی ستې کړې دی داسي را وګڼلو چې را دا زمونږ خپل خلک دی شبیر بھائی د منځ کې ما دا قله غوندې کول د ټیم لیکل دی د تاریخ سره وروره جی دا تیمور په زمانه کې دا جیلخانه وا اغه جیلخانه جوړ کړې و کم کې دیان بھائی جیونیول نو دا بره سایت چې تاسو ګورئ داسې لاندې یو پورشن تیر غلی دی کې دوی بلیډونه به یخي وکنه تیره تیره بلیډونه به نو کم کې دی بچو هغه به راوستو دی کې دی بلیډونو کې به را خوش کړو بر اثر نه نو لاندې به چې را رسیدلو هغه به کې مشوي وو دا خو ډېر ظالم انسان گزارې کوله دا وسنه کې دیار خو ډېر خدي په جیل کې دا دال مال میلاوي کې دا خو طبيعي و والله بس مخ کې نه وختونه سخت ډېر د جیل لا هیڅ دی اوریدو نه دی مې یاره هیڅ می اوریدو شکر وباسم خدای چې پاغه وخت مونږ تیمور په قید کې نه و کنه خدای و نه خدای ای ما څه چې بیخي به رانه جوس است دا ته مونږ میچنه چیک پوسټ ضرور سیدو بهترین ویو در دې ځکه چې مونږ کم سکیورټی فورسز دي ډېر زیات ماشاءالله په خطر خسره پېښ راځي زمون کوشش هم دادی چې خپل دا سکیورټی فورسز د دوه قربانیانی او د دوه ژوندم تاسو خچې دوه په کم زګونو کې اوسي چې صرف او صرف زماده د غشنې سپینې جنډې حفاظت لپاره نو دوه ته سلام دی بریف موږ ته ملاوي کې تاسو تاریخي زګونه هم کته شي د بریف نفس مې ان شاء الله به موږ کوشش کوو چې تور خم سایت تلاړ شو او هلته کې به ان شاء الله بیا ویډیو وایډ اپ کړو سره هغه مزایل دي چې کم ټیم کې ریش یا افغانستان باندې ټیکړه او پاکستان علاقې کې ورزیدلي مزایل دي هغه دغه مزایل دي وسرا تاریخ لیکلی شوی چې کم کم زینو کې ورزیدلي دي هغه بیل بیل نامه وسرا لیکلی شوی خدل ته احمد بیسر ولاړو دل تخپل پاکستان دا پارا ځان وقف کړی دی دار ته وای جونم څنګه تیری کې دلته الحمدلله ډېر مزه دار تاسو خپل ځان وقف کړی دی بالکل دا پاکستان دا پارا مونږ چې په بارډر دننه آرام کو ستاسو دوه جن کو دار ته وای شهادت مرګ دې سونه خوخته ډېر الحمدلله بالکل شهادت دا پارا هر یو پاکستان سونه هم خاص کر سپیشلی فوج سکوم دی کنه او بالکل خپل تیار دی ریډي دی الحمدلله مونږ خپل تیار ولا دا جنډې دا پارا د خپل وطن دا پارا بالکل دا پلیک دا پارا زفران افریدی صاحب ډېر شکریہ دا کو مونږه بریف کړو سر ډېر ډېر مننه کوم چې سمو چې تاسو باندې فخر کو زموږ د وطن لپاره نن ټول تاسو باندې فخر ډېر مننه ویلکم ٹو تورخم دا غر چې تاسو نه دا شمشاد غر دی دا افغانستان دی او دغه غر چې تاسو نه دغه د پاکستان دی مونږ کوشش کوو چې بغیر ویزې نه ورننه وځو خو سګران غوند خري خو خپل ټری کو نه راځي زموږ سره یار ندی ما ندیما یار ته خو بغیر ویزې نه ورننه وځو اسی نه کیم نه نه دلتا ایثارم نگی اوکے دا ټو چې لیکل دی دا زمونږ د غر دا پاکستان کې دی خو چې دی لیفت سایډ ته ګورم دا ټول افغانستان دی نو ویلکم ټو پاکستان ان افغانستان دا الله دنیا دا الله پیدا کړی کنه اوس دې غر ته ګوره دا د پاکستان پیسې کې دی او بیا دې خو لیفت سایډ ته دا ټول افغانستان دی الله وز مکی
و اسمانونه پیدا کړی خدا مونږ انسانانو پکې بارډری لګولې چې د افغانستان دی او د پاکستان دی او بیا د یو بل سره دونه نفرتونه کوي دا قام بالکل کنه چیرې ته د پلانکی وطن او ته د پلانکی وطن پلانکی زنده باد او پلانکی مرده باد انسانیت زنده باد چې کله انسانیت په انسان کې وي اب د خپل خوري سره مینه هم کوي اب د خپل قام سره مینه هم کوي نو مونږ وایو چیرې انسانیت زنده باد خجینو داو تاسو سره تورخم چکر ډیر زیات مون خوشاله شو د خپل ګران ملګری کبیر افریدی زړه شکریا ده کو چې زو زما ټول ملګری دلته انوایټ کړو یو سیټ تاسو پاکستان لیدو بل سیټ تاسو افغانستان لیدو په لار باندې هغه تاریخ زګونه مونګولی دل کم چې همیشه مون کتابونو کې لوستلې دي هغه زګونه مون په خپل سترګو لیدل ډیر زیات خوشاله شو مطمئنه زو د خیبر نه د خیبر نو مونږ اوریدل دي خو خیبر ته ضرور لازم تاسو ټول راشي د دې کې خلک نمبر 1 ډیر زیات مهمان نواز دي تاریخی زګونه به تاسو ډیر زیات میلاو شي او بل دا چې دا رور دی دا 24 غنټې خان دی ماشاالله دا په خیبر کې علامه ده نو خپل طاهر خان رور لا او کبیر خان له دې ټول ملګرو لور کې اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته